السلام علیکم کرانه دوستان، امید دارم چې ټول روغ جوړ یاست. مرګر په نن ویډیو کې به زه تاسو ته د پاکستان د کرکټ مینوالو ته د خوشحالۍ خبر ورکړم. چې ساوت افریقا ته په ټی 20 ورلد کپ کې یو بدترینه ماته ورکړې ده. په نن ویډیو کې به زه تاسو ته دام وایم چې د پاکستان لپاره اوس هم چانس ته چې دوی مخکې راوند ته کوالیفای وکړي، یعنی سیمی فاینل ته کوالیفای وکړي. نو ویډیو تر آخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ. رازم اول زه تاسو ته وایم چې ساوت افریقا یو داسې ټیم ده چې هېڅ کله هم په ټی 20 ورلد کپ کې پاکستان نه شل اوریزه لوبه نه ده ګټلې. دا څومره ورلد کپونه هم سي سوي دي، همیشه پاکستان ساوت افریقا ته ماتې ورکوي، او هغه د نن یو ځل بیا ماتې ورکړله. دا ساوت افریقا او نیوزیلینډ داسې ټیمونه دي چې دوی ډېر پریشر سي ورباندې، یعنی مهم لوبې دوی بایلي. کله سیمی فاینلو کې اوټ سي، ګروپ سټیج کې ډېر ښې لوبې ترسره کوي، خو سیمی فاینل او فاینل کې دوی اس کله فائنل او سیمی فائنل لوبه نه ده ګټلې. یعنی سیمی فائنل یې ګټلی، خو فائنل یو وار هم دغه ساوت افریقا او نیوزیلینډ چمپیئن سوي نه دي اوسه پورې. دا څومره ټورنامنټونه هم سوي دي. دغې لوبې ته که منګه راسو، پاکستان اول بیټنګ ترسره کړی، یو سلو شپږ اتیا رنزه ټارګټ یې ساوت افریقا ته ورکړی. د پاکستان لپاره محمد حارث 28 رنده وکړل، افتخار احمد سی کوم د 150 مهم رنزونه یې کړي دي، او دین علاوه محمد نواز هم 28 رنزه ورته کړي دي، خو شاداب خان په 22 بالو باندې 250 مهم رنزونه وکړل. دغسې د پاکستان ټارګټ یو سلو شپږ اتیا سه. بیا دغه لوبه سې کله شروع سوله، د ساوت افریقا بالرانو کې نور چې څلور لوبغاړي اوټ کړي، او دغه نورو ټولو بالرانو بیا یو لوبغاړي اوټ کړی ده. بیا دغلته سې د ساوت افریقا بیټسمینان راووتل، بوای هغه کپټان سې کوم د شپږ دېرش رنزه وکړل، دین علاوه مارک رم ورته شل رنزه کړي. ډیوډ میلر سې د دوی ښه لوبغاړی او فوم کې مو نن سبا غنډ فټ سوی، په دغه لوبه کې ورته لوبه ونه کړله. بیا د لوبې مینځ کې باران وسو، نو باران په وجه باندې بیا دغه اورونه هم کم سول او رنزونه هم ورته کم سول. دغلته ساوت افریقا ته په شپږ دېرشو بالو باندې تقریبا شپږ اویا او که څومره رنزونه پاتې ول، هماغسې پاکستان بالرانو پرې نه ښودل سې دغه ټارګټ پوره کړي. د پاکستان بالرانو کې شاهین شاه افریدی په درې اوړو کې 14 رنزه ورکړي، درې لوبغاړي اوټ کړي. دین علاوه شاداب خان هم بیا دوه لوبغاړي ورته اوټ کړي، او دغه نسیم شاه، حارث رؤف او محمد وسیم هم یو لوبغاړي اوټ کړی ده. نو دغه لوبه پاکستان ډېر په اسانۍ سره ساوت افریقا نه وګټله. خو اوس راځمه، یعنی کوم ملګري سې دغه پوښتنه کوي چې پاکستان اوس هم چانس لري سې سیمی فاینل ته کوالیفای وکړي؟ ډېر کم چانس لري. د ما په نظر باندې پاکستان صرف 2% چانس لري چې مخکې راوند ته کوالیفای وکړي. اوس د هندوستان سي کومه لوبه ترسره کېدونکې ده، هندوستان زیمبابوې غوندې ضعیفه ټیم سره لوبېږي. نو دې باندې خو موږ ښه پوهېږو چې هندوستان زیمبابوې نه ګټي، ځکه زیمبابوې او هندوستان کې ډېر زیات فرق ده. او که چېرته په دغه لوبه کې باران هم وسي، بیا هم هغه ته یو پوینټ هندوستان ته ورکول کېږي. او دغه بل سي کومه لوبه ده، د ساوت افریقا نیدرلینډ غوندې ضعیفه ټیم ته سره لوبه ترسره کېدونکې ده. نو ساوت افریقا به نیدرلینډ نه وګټي، او هندوستان به دغه سې کوم د زیمبابوې نه وګټي. نو دغلته پاکستان ته په دغه حساب باندې چانس جوړېدلی سي چې که چېرته دغه نیدرلینډ سې کوم د ساوت افریقا نه لوبه وګټي، او همدغسې یا دغه بل ټیم زیمبابوې هندوستان نه لوبه وګټي، او د پاکستان سې کومه بنګلادیش سره اخرنۍ لوبه ده، هغه به دوی ښه رن ریټ باندې ګټي، بیا دوی ته چانس چېرته برابرېږي که نه. همدغسې که موږ وګورو، یعنی څنګه سې ښکاریم، پاکستان لپاره ډېره مشکله ده سې مخکې ووځي. دا د هغه ملګرو لپاره کوم سې پوښتنه کوله سې پاکستان چانس لري. چانس لري، خو ډېر کم چانس لري. تقریبا پاکستان دغه ټورنامنټ نه اوټ سوی ده، او دغه هندوستان او ساوت افریقا به مخکې ووځي. خپل نظر هم لاندې ما سره په کمنټ کې شریکولی سي، او دغه ویډیو در سره شیر کړي سي نور ملګري مونه خبر سي، او دغه میوان ازډ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کولی سي، او دغه فیسبوک پیج هم در سره فالو کولی سي. نور ښه وخت ولرئ. الله پامان.